په همدې تړاو راسره د پوهنتون استاد هدایت الله پښتین په سټوډیو کې د ستړي مشي بخیر علي سلامونه نیکله تاسو ته درنو لیدونکو اوریدونکو ته وړاندې کوم د قطر د بهرنیو چارو وزیر د وینا نه چې نړیوالې اسمبلی ته کړی ده راپیلو وایي چې طالبان کولی شي چې تغییر وکړي یا بدلون وکړي آیا طالبان تر اوسه پورې په بل حالت کې اوس بدلون ته آماده دي یا اوسه پورې بدلون نه دی کړی تاسو څه ارزوئ زما پاند یا هغه څه چې واقعا ښکاري موږ تاسو لیدلی شو چې طالبانو 1996 کالونو یې تر 2000 کال پورې کوم طالبانو هغه اوس تر ډېره حده بدلون کړی ده چې ښکاره مثال زه و ته یو یو وخت کې طالب په موټر کې او کسټ اجازه نه ورکوله چې څوک یې وګوي خو نن دغه د سټوډیو کې زه و ته ناست یو اته مېرمنې ناستې دي بحثونه کوي بحثونو کې شرکت کوي همدغسې ښارونو کې ګرځي اته دوی برخه ورسره اخلي په کنفرانسونو کې په بهرنیو میډیاو سره کښېني بهرنیو میډیاو کې له مېرمنو سره بحثونه او جریان لري دوی لوړپوړو چارواکي د بهرنیو رسنۍ د مېرمنې کوم کارکوونکي چې د هغوی سره کښېني یا همدغسې په دې برخه کې ډېرې نورې ازادۍ خلکو ته ورکړي دي دا خپله د بدلون ښکارندوی کوي یعنې دا له ورایه ښکاري چې طالبان تر کومه حده بدل شوي دي او څومره بدلون یې کړی دی بل ځکه دغه د ټولنې واقعیتونه درک کړي دي او دوی د اتلس کلنه شل کلنه کوم مبارزه چې وکړل د هغه څخه وروسته دا عمل ده چې افغانستان کې یا په ټوله نړۍ کې یوازې هیوادونه په تنهایي ځان نشي کولی چې خپلې چارې مخته یوسي مجبور دي تعاملات وکړي مجبور دي یو څه له لاسه ورکړي دي څه د لاسه راوړلو لپاره نو د همدې پر اساس دوی ژمن دي او ډېر بدلون او تغیرات یې کړی ده چې موږ تاسو ښکاره وینو او اسلامي هیوادونو نو همکاري لازمه بللې ده چې طالبانو نور تغیرات هم راوستلی شي چې دوی پکې همکاري وکړي مثلا اسلامي هیوادونه څه همکاري کولی شي چې طالبان په حکومتدارۍ برخه کې همداراز د کابینې برخه کې همداراز راتلونکي او اهدافو په برخه کې نوي تغیرات راولي د افغانستان هغه تیر تاریخ ته که موږ تاسو ګورو چې د امان الله خان وخت څخه تر اوسه پورې کوم حکومتونه د افغان په خاوره باندې راپرځېدلي دي د هغه ادرس ممبر و یعنې د خپل مشروط له ممبر څخه واخیسته او د هغه پر اساس دلته دوی بریالي شوي دي حتی د لوړو حمایت کوونکو هیوادونو چې هغه حکومتونو سره ورسره و هغه په افغان خاوره باندې راوپرځوي نو د افغانستان هغه بنسټ ټیز حکومت جوړیږي اسلامي بنسټ پالنه هغه سره تړلې ده نو په دې برخه کې موږ ځینې نړیوال قوانین لرو چې اسلام سره په ټکر کې دي او هغه نه ایجابوي چې موږ د هغو قوانینو یا مقرراتو څخه لاړ شو نو په دې برخه کې که چیرې موږ اسلامي هیوادونه افغانستان سپورټوي افغانستان سره مرستې کوي او په دې برخه کې په نړیوالو سټیجونو کې د افغانستان لپاره لابي کوي دا هغه څه دي چې کولی شي افغانستان یو ښې لوري ته مدیریت کړي او که چیرې دغه اسلامي هیوادونه هم د افغانستان څخه ننګه نه کوي او هغه قوانین چې اسلام سره په ټکر کې دي مطرح کیږي دا د دې ښکارندوی کوي چې افغانستان بیا به په یوازې ځان دغه مزل وهي نو افغانستان د دې لپاره اړتیا ده چې اسلامي هیوادونه ورسره همکاري وکړي او هغه قوانین نړۍ په دې برخه کې د قوانینو په منلو کې او قوانینو سره ځان عیارولو کې د نړۍ ته د لابي کولو په برخه کې تر څو موږ تاسو په نړیوالو حقوقو کې د شرط حقوق حق لرو هغلته ځینې موږ کولی شو چې د شرط حق وړاندې کړو نړۍ هغه ته راضي کړو چې دا ومني ځکه اوس ډېر دغسې قوانین او مقررات شته دي چې په هغې برخه کې اوس د حدود او قصاص برخه ده چې حقوق بشر دې ته اجازه نه ورکوي په داسې حال کې چې زمونږ د اسلام هغه د جزا بنسټ دا ایښودل شوی ده که چیرې په چا باندې هغه حدود او قصاص ثابتېږي دا باید عملي شي خو که چیرې نړیوالو قوانینو ته موږ تاسو مراجعه کوو یا اوس کوم نړیوال قوانین شته لري هغه بیا خلاف عمل ده نو دې برخه کې افغانستان یا د حکومت چې کوم نوی تشکیلېږي او دوی هغه څخه سرغړونه کوي د دوی هغه مبارزه چې دا کلونه کلونه کړي دغه سوال لاندې راځي او دا نړیوال قوانین که کوم هیواد نه مني او خپل شرایط ورته وړاندې کوي طبعا چې هغه د نړۍ په کچه د ځینې محدودیتونو سره مخ شوي دي آیا طالبان به د ځینې محدودیتونو دلته ونوځي زه فکر کوم چې افغانستان سره اوس نړۍ اړ ده چې باید اړیکې ولري ځکه افغانستان هغه هیواد نه ده چې په 1992 کال کې د نړۍ هیر شو او نړۍ ورته ارزښت نه ورکوه اوس دلته د هیوادونو ګټې له افغانستان سره تړلې دي نو هیوادونه د خپل مجبوریت د خپلو ګټو د پاللو لپاره افغانستان سره اړ دي چې راکړه ورکړه ولري
نو د دې په اساس به یو څه نا څه فشارونه وي، لکه موږ تاسو اوس وینو چې ځینې تور لیست خبرې کېږي، یا د هغه کومې جایزې چې د دوی په مشرانو باندې لګول شوي وي هغه د زیاتولو خبرې کېږي، چې دا خپله په دوی باندې فشار ده، د فشار تر بریدوي. نو زه په دې اند یم چې دا به په طالبانو باندې دومره ډېر وخت پورې دوام پیدا نه کړي، یو فشار په توګه به راوړي، خو بیا هم له ستونزو سره مخ کوی شي، ځکه دغه تحریک دلته افغانستان کې که بودیجه صفر شوې ده، موږ تاسو پراختیایي بودیجه نه لرو، عادي بودیجې کسر سره مخ یو، نو دا هم له ستونزو سره مخ کوی شي. خو د دې لپاره زغم ته اړتیا ده، نه یوازې طالبان نه شي کولی، ملت باید دې سره زغم وکړي، ملت هم قدم ورسره واخلي، مشکلات وزغمي. تاسو وګورئ ایران باندې کلونه کلونه د امریکا د خپلو مو ګټو ترلاسه کولو لپاره بندیزونه دي، خو ولس بیا هم تحمل کړی ده، ولس ورسره لاړ دی. نو افغانستان کې هم همدغسې یو څه ته اړتیا ده. دغه د طالبانو د قطر په اړه یو خبره کړې وه چې قطر موږ ته له نړیوالو سره د اړیکو د جوړولو دپاره د یو پل حیثیت لري، ولې ورته لري؟ او بله خبره دا ده چې قطر څومره دا رول ښه لوبه وله ده، او څومره ظرفیت لري چې طالبانو سره د نړۍ اړیکه جوړه کړي؟ زما په اند تنها قطر نه شي کولی چې نړۍ سره د دوی اړیکه جوړه کړي، ځکه قطر هغه هیواد ده چې د دوی دفتر پکې و، او دوی سره اسلامي تړاو لري، او دوی په وخت کې هم پخوا وختونو کې هم دوی سره اړیکه درلودله. خو د قطر تر څنګ زما په اند نور هیوادونه هم کولی شي دې کې مرسته وکړي، چې هغلته هغه په شورای امنیت کې د سازمان ملل متحد یا ډېر رول لري، لکه چین شو، روسیه شوله، دا هیوادونه هم رول لوبولی شي. او بل د قطر د رول د لوبولو په تړاو که موږ وایو، قطر ډېرې هڅې کړي. تاسو وګورئ لومړنی هیواد و چې د نظام د سقوط د میدانوي چارې پیل کړې، بشردوستانه مرستې راولېږلې، همدغسې دوه درې ځلې افغانستان ته سفرونه وکړل، یا د کوم د امریکا او طالبانو ترمنځ چې کومې خبرې اترې روانې وي دغه مصارف او لګښتونه یا په غاړه اخیستلي وو، همدغسې د افغانستان څخه چې کوم استازې تلل د هغوی مصارفونه، د هغوی د هوټلونو خرچې، او همدغسې د یو درېیم ګډي هیواد په توګه ډېر ښه رول ادا کړی ده. او دوی کول دوی لومړنی هیواد و چې افغانستان ته د نوي حکومت د رامنځته کېدو څخه بشردوستانه مرستې پیل کړې، چې نړۍ توجه یې راوړوله. اوس بېلابېل هیوادونه مرستې راوړي، او هماغه د پل یعنې تر یو حده تر زیات حده خپل رول لوبولی ده. راځو د همدې غونډې د یو بل ویناوال خبرو ته. د تاجکستان ولسمشر ویلي چې افغانستان کې سوله او ثبات هغه وخت راتلی شي چې ټول قومونه په حکومت کې راګډ کړی شي. دا څومره طالبانو ته ښه مشوره ده؟ دا خو طالبانو خپل یعنې دې څخه مخکې چې دوی واک ته ورسېږي، موږ کوم تماسونه ورسره لرل یا ناستې پاستې ورسره لرلې، هغوی خپله دا منلې ده چې په افغانستان کې انحصار د قدرت د حل لاره نه ده. افغانستان کې باید د قدرت تقسیم رامنځته شي، د سرچینو ویش په تناسب ډول ترسره شي، او سرچینې دا د وړتیا او پوهې په اساس وویشل شي، نه چې څلور خو اوس نیوکه کېږي هغسې نه دي څه چې پېښېږي. او حالت استراري دي، روان دي. تاسو ولیدل چې تېره هفته تېره اونۍ په بعضې تغیرات راغلل آهسته آهسته، یعنې او هېڅ وخت که موږ تاسو د نړۍ هغه وګورو په اول ځل نه دي شوي. حالت استراري دي، کنټرول ته ضرورت لري، هر څه به کېږي، مشورې په داخل د هېواد کې روان دي. تا یو هفته کې تاسو اول ځل تغیرات آهسته آهسته همداسې راځي. بل موږ تاسو د تاجکستان کړنې که وګورو، یا د دوی گفتار وګورو، اوس هغه څوک چې د حکومت په خلاف راپورته شوي دي، هغوی کلونه کلونه د تېر حکومت څخه وخوړله، یوازې دوی خپل ځانونه ماړه کړل، یوازې دوی خپل ځانونو ته کار وکړ. تاسو ولیدل بلډینګونه، د دوی پیسې، د دوی اکاونټونه ځان لپاره کار وکړ، خو هغه مغه چې د تاجک استازولي کوله تاجک ته حق ورنه کړلو، همغه چې د هزاره استازولي کوله حق ورنه کړلو، همغه چې د ازبک استازوالي کوله تاسو ولیدل چې ازبک حقوق ټول خوړل خو ازبک ته حق نه و. نو دا په دې اساس نه چې موږ همغه څلور پنځه کسان چې دوی د بېلابېلو قومونو حقوق خوړل دي بیرته همغه د راسته راشي، دا باید که دلته د قدرت تقسیم رامنځته کېږي په افراد وویشل شي، د وړتیا پر اساس، د پوهې پر اساس، نه د اشخاصو یا د ټیکادارانو پر اساس. ځینې خبرې کېږي چې نړۍ مجبوره د طالبانو سره تعامل ولري، که مخ ورنه واړي د هنګري د خارجه وزیر خبره چې ګواکې افغانستان بیرته د ترهګرۍ په ځاله بدلیدای شي، او دا کار باید ونه شي. که نړۍ د افغانستان نه مخ واړي او هر څه طالبانو ته مدیریت پاتې شي، آیا افغانستان کې بیا ترهګري سر راپورته کولی شي؟ اول خو د ترهګري د امریکا د موخ ته د رسېدلو لپاره یو ابزار و، یعنې شورای امنیت څخه څو ځلې غوښتل شوي دي چې ترهګرۍ په اړه د تعریف وړاندې کړي.
دری ځلې تعریف چې وړاندې شوی یعنې هغه کړنې د ترهګر ترسره کوي کومې چې امریکا خپله ترسره کړي دي. کور دوی بمبار کړی ده، مدرسه دوی بمبار کړی، مسجد دوی بمبار کړی ده. او بله تاسې وګورئ د سیکوریټي سټډي کې دا راځي چې هر څوک چې د خپلو موخو لپاره شخصي ځایونه شخصي هغه په نښه کوي هغه ترهګر دي. تاسې ولیدل ترهګر دوی واده بمبار کړ همدغه آخري وختونو کې چې کله وته هغه څوک چې د سره دوی سره کار کوو د همغه کور باندې بم وغورځوه، د ماشومانو په ګډون یې لس نفره ووژل. نو ترهګر هغه څوک دی چې دې وطن کې جنگ پیل کړی و، د دې وطن اشغال کړی و. او بله د ترهګرۍ لپاره د دلته د جګړې رامنځته کېدو لپاره که چېرې نړۍ افغانستان څخه مخ واړوي د دې شونتیا شته، ځکه اوس تاسې ګورئ یوازې فزیکي امنیت مهم نه ده، لوږه ده، اقتصاد ده، خلک اقتصاد له ستونزو سره مخ کېږي. کله چې اقتصاد له ستونزو سره مخ شو یوه ډله ډېره په اسانۍ سره کولی شي چې همدغه د سیمې او د نړۍ د استخباراتو لخوا حمایه کېږي، هغوی ته امکانات ورکړي، ځوانان بیکاره وي، هغوی ته امکانات فراهم کړي او دوی راشي دلته د بلې یو جګړې لپاره زمینه سازی وکړي چې هغه به نه تنها بیا افغانستان ته بلکې سیمې هېوادونو ته په لومړۍ وکړي او بیا به نړۍ ته خطر وي. کور ودان پکتین صاحب خدای دې راول.